أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسويلي وزيرستان صدر بازور ماكين وددوس دين كي خلقتا رد تلا سلامك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته برسرا زكاة سهل لتشوى يو خدا لدغي واجه لتشوغلل چې د وزیرستان علاقې ډېرې زیاتې دي. زه د خامرنګ شولام د بونډر سره نږدې علاقه دي. د وزیر د دغ وینا پرشيري و داس پر راون و ریزه مې ډېرې ولګېدلې، خو بیا هم د تېر شوي دمره شکایت درته یایو. ملګري عزیزونه، مشرونه، سپین ږیري نوستي، علما نوستي، نور د مختلف شعبې سره تعلق لرونکي خلک نوستی، مختلف فکر او نظریه لرین کی خلق نوستای، خو چې په یوه دوی سره نوستي یوه مقصد سره یوه دوی تا کړي. هغه مقصد هم د خپلې خورې دی، د خپلې خورې د پوره اتفاق اتحاد دی، د خپلې خورې سره د مینې اظهار دی، او د خپلې خورې د پوره نان کول او غیرت کول د دغې دپاره بل کوم هیڅ مقصد نشته نه دی میش جوړ کړي. عزیزونه، زه که چیرې دغه مینه دردینه بیانوه دا خو ډېره وژده جماعت و او هر چا لیدلی نه دي. په سرا رسدمې سره ظلم شوی دی، شوه زه خو ورسره شوی دی چې چا ظلم ورسره کړی دی میږ ټول یې پېژندي. پاک شیو سړی هم د میږ د سترګ نه پټ نه دی. په دا ځنه دا هم شې لیکلي وي چې کیمرې کی آنکھ تمہیں دیکھ رہی ہے. دا ظلمون تا میږ یہی چې مظلوم کی آنکھ تمہیں دیکھ رہا ہے. دا څنګه پاله سره ونی دي. هر سړی میشته روشي چې پتومه شګړه دو پتومه هغه دو مو خوره تر غلایې مو په خوره پوسیا کیسه کوي، مو په خوره پوسیا متباری کوي. داګه کیسه کې په متباری کا ست خواجه کی سر تا کې متباری دې بیا نه مانو. خواجه کی سو ظلم و هنه کوي، زیوتای و هنه کوي، امیش لونده و چاله جه دا بازماشی سپر یکاوی تر آپ سو ده امیش کنگی لیوی در پسی سپک رو خلی نا بلا دست جمع کی نا چه واسم تم بازی زن جوڑی جی بازی نام دوک رکیه شوی ہو هی لیار ندر پریش دیده سی چه تو ظلم کوي، تو زیوتای کوي، زو غلای نستو نا غلای نکشن رشتی آیا یو میجی طول یایی سار پا بایا یایی کستی ده سار منظور پشتین، منظور پشتین، پشتین بادور پشتین، منظور پشتین، منظور پشتین. مختلف خلق وی داس خلق وی چه ده با اقتدار خلق سروی تعلق وی اغه تایا یو چه دا جرنلون مخومخ پا کرسی دا اقدک شنوا موک شنوا یا دنیا که امره ونسا دا میڈیا دا ونسا دا ای دلیل زو بی ای زیویر سرا یا ای کپڑ یکڑو سر می دا کٹ کو تو کپڑ می کپو دو بخش می پڑ کو بیاودای پشتونو تک شنی بیا سلندر کاوی بیا ایس بات نگر تا یایی میریو نیم کل چی جی سیرا پی کی چی گاڈر تیرند پٹکڑی دیتا ہو دن پیش پی لکڑای دی پی غلائی دی کسا پی حکم دی دا کسا ہو میشتا که چی پکیم پاشک شده یوڑل چیره دی یوڑل میرا دا خور دا کور نا چا غلا وشی پاشتین سڑای دا کور غلا چا تانا ویر کریشت کتریر دی ای کور نا دا غلا رو خاکڑی دو ای دا غی سو برو کاوی دا ایس دا سا جامع نتو دا سا کسا نتو چی پخ بنا میر زیوتای کی زیوتای نکی خپل اغلار خوشوی ده ایغ پشتنا که ها بیا تیایی ها چه لحجیم خارو پیدی نمرو را مارک ده وکو گوڑا ده وکڑا کورینا تا رو وشتلی ده هارا طرف ده ده میش کورینا تا توت سامه کڑلی آده و میشتلی ای میش پا خورا بنده پا قرآن لودر کهو چه ده شدگردی تو جوڑا ده ای میش بود سوچ نو ده گشایی نکتا مورا پا قومت نو ده
е дъга по мирбане пур ес нашта дай. Барбут де кри таба де крани, пе пуся киса на урве, да ху дързио тайни, мирж пала киса кайви, че те на урве дунията е кайви, нур халк ще да хабрави. Нур халк та е и че зио тай кайви. За да хпале ракета дър на вару гала и лар бар дър гързежо. Лар бар халк та и видини, че да халк да шатгар дай, гонд зангали дай, ага дай, дага дай, дъре баде баде киси дърбане пур кърдиди. Ага пасе гързи, че да халк пуй ки, че миж не и да се дърг да се ди. И ва тука рупадрушва кудушки дъргана ватали е ду хон. Чире вил че гара уну паштин га зах пе вако. Парсибан че чире ра уни дедра че чими кунам. За нур не пе лагар пеша, екше пе дър че зам не да се, а пал врур ме да се, дай да врур сара ротуга. Миж не и да се. Да, дъгъ джиечку дурата, падакше е гатеве, падакше е вачбоче, да сма хул джудово, уе гателе, пасрарец бундери, пе мали ме ди, дредъж араба далъре оди ди, да пауаз, де деги паштамане, де деги пашагади, де ми жда на дай бад. Кое кимия да таруглал, не бъде харча, ехте сап кое туде ево котох парете, гадик ша гърда дали ми жди далай ве, халиу да де бегелир сара джипонан худе е ту си батур хо по вигу гадик ша гърди. Е кимия ругле дари пи. Чакто сар да во фарли. Када хара гай халк, да жиз халк, че се е че качире анпад дай, бе талима дай дав ну па канун пи ижи, ну па ин пи ижи, баз гала юрта нусви зо залам пе каво, джабр пе каво, бе упана ба диваз бе пакоди лия юе шарбати гилас вирко ови че рам рам пашул. Залам залам ви, вине че тюке а вине ви, да ховрай бар худа крала, او میرا داسا ندو چه رو چکش بری سوچم نو پی کڑایی نا تا چه ای چه زخم ازید ترا کیم ورکا والا ایده دغده رو چکش بل میشتا پا تر چه کیم کسم ترا کی در رونا کڑیدو یا کیم کسم ترا کی رو کاوی بدا ده میش پی ایجی تو دا خورا بیا ده جنگ مایدون جوڑاوی تو دور یا لکت لکا چه جوڑا ده نکڑا دا خوشت لکا چه بیا نو ساکل در ترم پولا یونیم کلشی چه دغه کومینه دغه خلک رشتیا به لر شری کړی دی کارځه څوک نه ورکوي مخسوی هم دا دینه ورکول ویس کارځه هم ته بند کړی دی ځکه چې موږ ته په خو باندې جنگ جوړو و خلک ته چې جنگ کومې نه په دا جنگ شي میز نه یي بل خبره در تاکو څوک توسته یی چې کو بل تخت مونته څوک دې چې کشمیر تخت مونته تخت نه نه و در رسې خپل مل رنگ دی اجو لري چې سیاست تخت نه دی خپل کشمیر تاک کو میز نہ پنجا کینو ور نزدی دی بلغون جانا تا پے پښتانه توس زنه وګو ټو ونده دی جیاد د شهادت موقع توس زنه وای دور ی د بتا ور پرز دی پرشن دو نو تا پته وی دی کو سر ور دی وی چې میز دم را زلمون نه خدای ته ای چې ونده موقع خپل زنه وای دا هته میز می سلمون اندی موقع ور کوي میرا چې دل به هدا وکړه نه میره د کوبل د تخت دی نیولی خپل مل رنگ دی وطنم ورکته سره پلیار ته ټیک نشي تیر دلای میرا او تکولا او کولا فترا دی و تم سے تیر کل پتام بیون ایک شم تیر کل زالیل جوندم تیر کل پولیس پا میش زالیم بو وابدا پا میش زالیم آوا آگا خال تیر آشانی در کلو ایگنا وٹ وشا ایرد سلائی جوڑ شوایو پشیو دینی ولی ای ماتا تیر جوند تیسی کڑی وی پرا دی خورا دی غلامی خورا وی میش چه واپاس رو دلی دوی پا دوی دی ساڑی رو تا در اولی وی چه زیاده ورتا کدا کم کانون وو نم لی دل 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 چه مرغی بنو آغا وکا داغا وکا پهار چی پوست چی سڑای تیره ده پخ پلی ذاتو داره ده اونان الحمدلله چه تحریک روغای اتفاق روغای اتحاد روغای بیادا تو کزیادا وکو لیادا بیادا سه بدماشی کو وکی چه میر متحد بی میر پلی اتفاق می بی میر چک زرم نشی کردائی بل دل تا سپنجری میرا نوی کسی ور بی نوی خبر رونی دی ادغه متعلق طالب تا ہاں پاوزی تا ہاں مردا اپیل کی چکے دائی چیئے تو سے جنگ سرا پوتے وی وی کے کوئی مرد پا خور ہے اما کے سایورتا وی وزے دے مرد خور نا مرد یا نشی برداشتا والا اس کی نشی برداشتا والا منظور پشتین منظور پشتین منظور پشتین منظور پشتین جنت نلاری جنت یا نلاری دغی جنگی نی طالب پاوزی یو انچ دے مرد خور نا
دا دای ورته وځي یو د طالبو سیوره تاسو چې څه په لکو په لاو دغه کسره ویژنی کسره خپلوي کمایدا کو کنه کو میش اس دې پرټ خو میش خو را دوه پنداول بل زشتانا لار بر چې میش و بای جی خلک ټوکر پرې کی خلکو مساری جوړوي کسلای خلک تای درین خلک تای عزتمان خلک تای تاریخ لاری دې نکونه تاریخ دې رټ ننګیالای تاریخ دې مې بر بوتاوه مې د خلکو مسخره جوړاوه ما ټوکا څنګه جوړاوه دې کی نه نو ملګری دا میږي چې ټوله اپیل چې په خپل اصول ځان نه غوړي نه غوړي بلکې پروپاګاندا جوړې دي چې کپی ټی ایم هوی نو وای ځان غوړي ملګری ځان په ټیپک کې په راکټ نه چر کې دي پی ټی ایم نه ټیپک راکټ نه د چر نه دا کې تاسو نه کاغذ او پین ویدلې پین نه تاسو دې کاغذ نه تاسو دې می ته ځوانو نه دغه سپینجری ورارین نه ورینه دغه چې تلیمینه رو باندې کړی دی خپل سپینجری دغه تیر باندې کړی چې وطن خدمات په وکا میر صاحب ویلای دی نکارې نه پی کی میر په باندې د خپل خور خدمات کی په لیک په پاړ په خلو په دلیل په دا باندې خپل خور کی سا کوي جان میر ته د خدای د غنور کی چې خپل خور ته روي کارټ مجبور شو بلی خپل خور ته نه روي ځاین هم لیدلی دی بل سپینجری نوستی ځوانو نوستی دې سخت پکر وکستای د خپل خوبراتا دا پټوکې باندې په غیر سنجیدګا طریقې نشه جوړا ولای دا ډېر زیات سنجیدګي غوړي ملګری وایي چې سار مې قربان دی زه سار قرباني نه غوړي مې درخه څه عادتینه داسې دي چې په بی اتفاقی جوړیږي آی دی په هغه عادتینه قربان کړه هغه کیسه هغه خبره قربان کا مای کا وچې نه بی اتفاقی روسی هغه نه په خپل مان څه ټوړ روسی میز ټوړ نر وادي میز جوړ رو وادي دغه خورې اتفاقی په چا په چوڑې ال په چا په بام په سیا بیر وچو دای ډېر په ظلم او په جبر باندې دای کی پاکړان کړه د میز بیا جوړ کړه د ځکم خلق نه وتر دي خلقوم د راوی چې بزاک شو د مړ کو نه ته خدای مې امون نشته د کچیرم لوټ شې مون خدای پاک د مرګ رز مقرره کړې ته نتا مقرره د خپل دونه د چ ختم شي پیګی دوی څه کله دغه پاوډیونه د دغه لري طالب نه وډو شه د نه چیډ شه په دا د یو سیکنډ ژوند خپل ځی ته وینه هغه د چې خدای اواز به تل کړای دی لیا کته جرأت وکې پاد کماوی نه خدای دای په کیو د تل کړای دی هغه عمر دای په ما ډارې رستای ایمانی نن ته خاروق نشي په دا باندې ایت یو شی نه ما ډارې رستای خالق د غلې په کیس سے جیل ته روي د قتل د نجایز قتل په کیس سے هغه ته پاګړی ور پسراوي اڅ شي عزت ورکاوي دغه د میش پوره ته داسې عزت نه دی روکړای کته وی هغه چې زچ په شول وو نور خال په غام کا کاړ وی ها کا کاړ د میش ګلا نه درخه کی چلو میش په غور نه درخه کی د دې په کای د کای په دغه باندې خو خپل رتلین کې نسل د په غورینه ما پرځ دا ته داسې ما پرځ چې دای چا سره کښنو ستای دره دای نشي نو دوشا کیسا ډیر خلک جاسوسي کوي پچا کوي پختل کلیول بن جاسوسی کی ورا لوټ شي سی بادور سره په پښتو ژبه نه پیږي چې مور ورشي دي بل اکنی منی ور سره شری کی په اخ دی نه نه د سپر شلی جاسوسی کی دا دا ننګ دی دا غیرا ته دا چته دی سی تو دا ما کا وسته خپل خور سره چې چا بات کړی څه دی تاریخ یو وخت یې هغه انجام ډیر فاضل خطر لای دی هغه ډیر ذلیل انجام خطر لای دی بل دغه خلق خدا سه دای چې دغه سره مینا داسې دلکه په ګوډه کې نه نظر چې څوک ورنه د شوی دی چې سوسی وي ته کې بلر دی مړ نه دغه خپل نه دی د سفر په دا پر دی نه د تو د خور په خیر شې نه تو په خیر شې دای په ګټ کې له پایدا د فوقلی دا د پرد خلک سره مینه میش نه یې شکړي او زبکتای کتا جکتای او که په وردی کې پنجا پای دی فکت تو پروغلی دی میش کور دی با د رځ نه روغلی د شم نه کړ زنه میند د نو د رځ سه ده نه خپل پرېز د سیاړی ما په بوله کا تو بل یاړي بل لای تی پاک ورتا و که شرات بعد نشه تر سره کړل تم خوښه د چي تی پاکو کوي لیدا امن وړي ای جنگ نام کرکی د نه کوي میزا د میرو دین کای نسل دا به کاروبار دی دا به روزګار دی ای دیګی ته مستقبل پتا نه لګی چې په خپل خور او چوک پریز دی کا نه پریز دی چې په کوی ور کډای وی کا به چې په کاو ګرځي کاروبار وڅې وی دا ماکین تا خو د ماربل وطن دی د ماربل فیکټری نشته په شکې نه ته ځوانونو نه تلای دوه بیتا په سعودیا د عربه مزدیر ته نه کاول نه په کراچی کې خو په خپل خور د ته نشته دی دا سه سہولات نشته دی چې په خپل خور روزګار جوړ کی
چه جوری یقین په دا ډاریږي چې بله ریتیر خړنګا ویل یا کوي واسطه راځي ته کیسه وشوله یا د کوم پی دی پاک شمه ساو پستا بیا د تک چې نه د وسې تی پاک شي تیر شي امیر د وطن کی سادو امیر د وطن ته د یو تحریک ضرورت پیدا خو معنی چې به تحریک امیر نشي چلے درای بل تا تحریک د امیر خپل ضرورت ای یا د پتا چې پوسټینه چې د ته ای ها چې په پی ټی ایم شه یو ټاټار ورته وای راسي یو د څپړ ورته आवाज مته ته چې خامہ خایه پټ بلد چې ورمړا نشي په دا چې پوسټینه باندې یا د بل افسر ته چې خپل ورمړا نشي په پی ټی ایم شه داران سړی نه چالي جواب نه بیدنه ووځه چې یو ور دا ټوپی په سر څه کې دا ټوپی نه دا په سر یې پوښه کفان تړل دي زنده‌باد پښتون تحفظ مومه زنده‌باد پښتون تحفظ مومه زنده‌باد پښتون تحفظ مومه زنده‌باد نو ملګری شپ نرا سرا شپ نانګ په غیرات سره خپل ژوند تیروي پداکش نه کا څوک په خوشولیږي هم په خوشول دی کا څوک په خپاکیږي پټ دی درته پریش پټ دی آی څو غاټه تا پای کړی دل چې او تکا فاشول به کا خپاوې د مو عادت نه رې سترګې تراونه نو د کو کا فاشول می کا خپاوې می په پټ یم شي بل د تحریک د تحریک ملګری سپیشل هغه ته یې په خپل علاقه کې سیدا سامان در خو نه شي چې سپینځیره ښه پاکي یا عالم ښه پاکي یا بل داسې کاروباري خل ښه پاکي یا نور څوک ښه پاکي ما یې ښه پاکو دا کا شه دي کبه دې میجه تو سه خورې دي خپل نه دي پر دې ده یا دغه سره شا مال کړي سیدا خپل کو وی چې په میشتو سپسې پروپاګاندا کوي زیاړو کې مردوړو کوي مې دې نه ورته کې په خپل خبره مې چا سره مامل نه کی دای دای کوچه دای کو تای ورته کې به مو ملاد ولا شوی مش په وطن شمو ملل نه کو خواندا خپل وطن دای دې سره خپل یی کیسه پام کې مو ملل اڅ پام نه سره کی دا و دې میر ملګری نه کوي چې سره اے پرادای چې وی زوراوار وی ظالم وی دې کې ته داسې یی لکه تیز لکه یې سپنه چې خپل می هغه پرای برشم غونه نارم خپل ته میز نه بدر ورینې ور سره کی اے پرادای دې قران دی نورم خدای ابودلرا خدایم پښولرا دا د ماکینیڅ مسلرو کړي دي متیر ور هچ رغلایو به یو سکول نیولای وو بیا یو سکول متعلق میر به تول چې د ماکین عوام رووبزي زه د ایل وین اعلان به تاګه درنه درکوي د سکول خالی کا خالی ک بیا څه مسلې دي هغه وعده وکړي چې میر به ته یې جواب تک شي حال کا کنه دا خلکو رووزي درنه درکوي وادام د چې برکاوستای وي ها زه به مطالبه به تاسو شایو شیندوری گیٹ تای ایماسی دی وزیر رحمان سے گیٹ تای ډیر سہولت دل تاشتا ورا تنستا ډیر سہولت ورا تاشتا دل تنستا د خلق چې د دل دل سره تی خپل سہولت ته پوره شي یار دوست ملګری ته تی خپل پر دي ته سي ډاکټر ته تی بل ساتي بل کو دماغ نه کوي بل کو نه کوي دا دا شیندوری گیٹ ته کیم ته دل دل تاګر تاګ نه په پرې نه دا زرکی فلوس کرا تا بل په زیر سر کلی کښې د دوېنی مې کولې بچای ورک تای د غونډې خلک دا دوا دو چې دا پوځونه وړی دی هغه ژوندی دی دوېنی مې کولې بچی هم چا نه دي ورکړي دا در ورسوي دا که منځکه نغښتی وي که اسمون چوکیدور د علاقې ته یې رسوایې دا جومیم څه دی چې تاسو کړی په داک شه ټیکس کاټ شو وای دی یا د وردی د ټیپک ورته په کو دا میشه پنینه کړی دی میش خپل یې پیسې در کوي دی شي نو له ازه دوله تاسو لای دا امن او امن سلطا دوله ته هغه ته خپل څه کې کیو ته ورته وګورې ته په دا فورا چې نو زدا ته چې زه امن او امن رواله نو نه منسینه شخایو چې د امن او امن دوی ورش کین په باندې چې ته په یره دلې چې شیر کې چې هغه ته بیا هغه دا غنه د کی سړای رو وګړه چې کیم یې وروګړې وروګړې په تا باندې میشتو سپې کې وروځي ها درنه وه کې احتجاج وه کې هر څه کې بل دا بل کیسه یې کلیه دو چې یې نه تارین دا پروګرام کې سات سریش ولا بیا پی ټی ایم منګری نور خلکو په نه دباو چې وچه لکه پروګرام ته مرځي دا کیسه مو طالبان می ځان نه کوي ځکه چې میش ملګری دباو خلی نه بیا تشته پیچوي جان جان دا دې
څومره چولای شي دمره دی وچوي د دباو څه شي دی څه شي میرا په دابونه په خپله فورې چانه نه ډارېږي نه چانه شرمېږي نه هم چروت په خره بېږي په چا ته پسېږي نر پښتین بهادر پښتین منظور پښتین منظور پښتین نر پښتین بهادر پښتین منظور پښتین منظور پښتین اچھا بلا دا کیسه کی ہاں چې مطلب په شوال علاقہ کې خلق ته ویدی چې توته علاقہ خالی کېستای منا دا څه ډرامای شری کړي د کلای بده ته چې علاقہ خالی کا کلا بده ته چې علاقہ خالی کا شروع درې مې در چې مو کلیر د کني کا ډر ټر نه ویو چې کوم خلک نه کلیر دی وی اوی دا ته جام دا فریج دی دا خلک او تکول واپس سره غلی دی خپل علاقہ ته دغه خلک کو دا وادار غلی چې مو علاقہ کلیر کړی دو په دا نه بچ ډاز کیږي مو نو پښتنه نه کوي زیاده تو نه کوي څنګه وشو میرو په دا باندې نه روګر کا وستای بل دا ژنی ورته په جیل کې جیری ته یاو چې په زونه تی مات وکا په دا خورک شوا هد رښتینه ته یې پینځه سوه ساړي کښېنه وایي پوښتټ تو دا کښېنه وي ارش دیا چې پینځه سوه ساړي نشي ویلی آ ته ویلی شي لهذا ته په زونه تی مات وکا چې د خپلې علاقې نمایندي کو کړیا هرشو نو په هر ځای شي چې په یوه ځای شي هغه ځاني نه کام درته شمیر نشي په واړي کې درته شمیر نشي که واړي کا یې هم خو په وطن در باندې روغلی یې تو دا زما وري وخلې بل په هر ځای شي د امي ډول کابینې جوړوي دا کابینې شهر سړی شمولیت وکېستای ما ډارې دې د خپل خوره په نام کړې دا شمولیت په شوکه نه پاک سفر خالی کابینه کمیټه ما جوړه مالی نه کېستای چې پلونکای د میر دی علاقې چې د جیل مسلمي دا سړی منډا هوایي عدالت باقی نه دی په ټیم د پرانا د غونډې خلکې پر امیر خدمت غونډې پر دی بل مالیم کې سچ د تو میر چاندا ور کوي بل مالیم کې سچ دا و میرا ینه د نور چې څه سوت خدمت وی د وطن ام ان سی نه لید خلک ډیټ او روخلی چې دا مړ شو دا باندې دا ورک ته دا بام دی دا مالی مګي او دغه بنو در پاس یو شای بل شای چار کی خدمت تا و بو سستای نامینا په وکه چې دا د سړی د دې خدمت دی وی کې څنګه دا کوم رنان غانه دا خپل رنان غانه دی نو د پریپېښې کام روشه دای در کوي نو په منډه تړل شته د ښکشي نه دای در سره داریږي ته په ساړی په نګو ته ورته ښکشي چې دا غا مسله و د دار کوي دا دا خپل وطن خدمت ته به کیته یور و درې دا خو وعده دو وعدام دو دای دام پښول لري دای دام ابود لري میرا چین کې غټه جلسه نو وکړلې پکروم نو د غټه جلسه میجبل چې خیر دای لشکي لشکي کال کوي په غټه کې نه چا سره ملوي دلای شي لوس خالی روشي اتا کوي روشي ای ته مبارکی خپل یا نو وشي دا وړي کی وړي کی په کلی کلی راون وی دا خپل وطن دای په دا کې نه نه دام دې د غټ سټیج دراولای دی په دا شکه په درودین او سره کې نه داریږي خپل کی ساو سره کی یو بل ته شباد هایي خداوند دې څه مقصد دم یو وی چې خپل اخورت اختر غوړي امن غوړي عزت غوړي روزګار غوړي خپل وسایل باندې دغه دې اختیار غوړي دا تا ګوره تنګای وای لکه مختلف لیدل یې نه دو دغه پاسوري سر شي یو غار دای دا د پوسیا د پوسیا په غادي د کاپر لون د سره زر دی پیرا غار دا سره دی او دا کار ته چې ایو غاری کا کی د خپل باندې وی چې په تورو بدل کې چې ګلته مشکلا جوړوي چې چیرې په کې موږ راکشه یې مشته وسایل دی په باندې ته تور بدلاوي د دښینه وتاره سره سیدا خدای ور کړی ته خلک ته پوس نه دی ور کړی خدای ویر دی ور پریش د سهاره علاقې ته خدای پک پل ته ویر کی د خلک روزګار پر راوون دی پنجاب ته خدای غنم ویر دی میری نه ځنه ویر خدای د غنم به پسر زر کو ایس بعد نشته ور سره زیت نه کی ور سره روزگار پی مند کی دا خو بیروزګاری د چې ما ملي جوړې دي په پورس دی ای پورس سره راټ وی په بیروزګاری د واجب دي مسلې جوړې شي مې میرا خپل کې مسایل مسلې دغه شګاول د دغه حل کول د پوره کوششینه دا په مشتو سپنه د خپل خبرې یو کار زده دا کار زمې شاه دا کوي په دا شم کا سرتي کا جلد سي کا بشتي دا هر شی مشته کا بل دي خو خپل خبرې په ځاتي بننګي باد نومینا بدامي دا نه دی کوي دا شنه